إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. انتہائی واجب الاحترام مسلمانانو د بدعات د رد په سلسله کې مونږه درسونه خطبه کول او دې خبره باندې مونږه تبصره کړې و چې د دین بنیاد دا ده چې دین عقیده دا د شرک نه پاک شي او دا عمل د بدعت نه پاک شي. عقیده تر توحید او یووالد الله وردن نشي او عمل د سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعدار شي. دې سره به یو ډېر ښکلی پروګرام جوړیږي او الله تعالی به دا لږ عمل ډېر زیات ښه مرتبه ته رسي. قرآن کې دا خبره ډېر راځي الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار. هغه خلک چې هغه ایمان وروړو او عمل وکړو په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لهم جنات دی لباغون دی الله تعالی ورکړي دي تیار کړي دي. او سوال دا دی چې دا ایمان عمل صالح څه شی دی؟ نو بیا چې عالمان ګوره تفسیرونه ګوره او د الله د نبی احادیث ګوره نو ایمان هغه چې د شرک نه پاکي او عمل صالح هغه عمل دی چې د بدعاتو نه پاکي. ډېر غټ عمل وي ډېر غټ عمل د احد د غر نه بلوي عملي لیکن دغه عمل ته یو انچه بدعت وردن نشي ټول عمل ځان سره تباہ او برباد کی. لکه په یو غټ بوتل کې چې سړی سره د زمزم اوبه دي او یو قطره د شراب او د متیازو چې ورلا نو خلک سوي چې ټول بوتل پاک یو قطره پلیت دي کنه ټول اوبه پلیت دي ټول اوبه پلیت دي. د زمزم دا غټ بوتل یو قطره د متیازو یو قطره د شراب سره ټول بوتل ګنده شو. دقه سي خپل عمل وي غټه خرچه بری کړي خو دی یو قطره بدعت سره ستا تمام عمل هغه تباہ او برباد شو ګنده شو. نو دا ضروری دی مسلمان لپاره اول زمون عملونه شته نه صفر دی کم چې دین هغه رسم او رواج دی بدعات دي دا غټه جړه ده د امت او دا مون دنیا والا غم نه کو مړه ژوند د بس وچ څنګه تیریږي. تاسو لال شه د قبرونو سره کېنه دا قبرونو والا دا دنیادار خلق بادشاہان شماری قبرونو کې دا جړاو دا فریاد دې په زبان حال سره وای
اے دنیا والو ډېر قیمتي ژوند در سره، په دې ژوند کې توبه قبليږي، په دې ژوند کې ژوند جوړيږي. زمون داسې زیل راغلی او چې نن زمون جړا او فریاد، نن زمونږه جرګاو ننواتې هیڅ پیدا نه کوي. تاسو سره ډېره لویه سرمایه ده، هغه د دنیا دی، دا قیمتي کې دا د هر قبر والا چغه ده چې دا جون قیمتي دی ګوره، لیکن هغه قیمتي جون والا خبر نه دی. هغه وایي کېږي به چا ویشل کړاو، څوک وی راغلی دیو، بلا خبرې به واورئ. نو ما عرض دا کو د هغه بدعاتو نه یو عمل دی زیارت القبور، چې دا ټول روایات احادیث او د معاشره راواخلې نو د قبر زیارت په درې قسمه جوړیږي. یو زیارت القبور چې دی هغه شرعي دی، شریعت موافق. بل زیارت القبور شرکی دی چې پکې شرک دی. بل زیارت القبور بدعي دی چې پکې بدعات دي. دا دریو اندازو ته جمع کی رجع کی. نو عرض میں دا کو چې زیارت القبور یو شرعي مسله ده او خلکو پاګه کې بدعات را ایستري، بدعات او هغه د آخرت د یادېدو سیز ذخیره ځان له خراب کړی ده. د الله نبی فرمایلیو وَكُنْتُ نَهَيْتُكُمْ عَنْ زِيَارَةِ الْقُبُورِ أَلَا فَزُورُوهَا. اے زما امتیانو، تاسو ما د قبرونو د زیارت نه منع کړی وې چې قبر زیارت لبنځه، ځکه چې شرک ډېر عام وو. وایي ما د لات منات غزا او حبل بنیادونه ختم کړل. ألا فزوروها، اے زما د امت خزو سړو، اوس کله کله د قبر زیارت کوي. فإنها تزهد في الدنيا وتذكر الآخرة. دا د سړي زړه د دنیا نه مړی او آخرت طرف ته توجه پیدا کوي. نو د قبر زیارت کله کله کوا، خپل نږدې مقبره ته ځه او دې مقبره کې د خپل کلي زورور خلکو ته ګوره. په دې خپل مقبره د کلي کې د خپل کلي حاجیان وګوره، دې کې د خپل کلي جیدادمند وګوره، دې کې د خپل علاقې او د خپل ټبر ټوپکمار او بدمعشان وګوره. هغه چې په لار به روانو خلکو به د روب تذکرې کولې، نن د خړې خاورې لاندې پراته دي، نن پیشنه ډکي راختلي دي، نن باران د هغه قبر کې سوري کړي دي، نن د هغه خاموشي په قبر کې ده، نن د هغه आवाज نه راځي. دنیا کې د هغه د شور نه خلک تنګو. کله کله زدی مقبره ته خپل هغه پلار فالور زکم پلار چې ته په وګو ګرځولې، اے بابا جان ډېر طاقت دی په خپو پسینه کې، نن بالکل په ملاس ته ډېر غلی پروت دی، ستا هغه بچی راغلی یما چې ستا سهار او بیګا زما لپاره یو کړی و، نن تر خړې خاورې لاندې پروت دی، زما بادشاهي ده په دنیا باندې، زه د خپل کور مشر یم، زه سربرا یما. کله کله ځه او مالدار خلکو قبر ته ګوره په نیت د عبرت سره. اے هغه مالدارو چې تاسو بار ټیم خپل جیداد پسې پیتر اغستې وه، نن د هغه سره کچ کې وي، نن د دې سره کچ کې، بیا به وي راجمه شي، نن وله پلنوالې کچ کې، هر یو به وي ها ها د دوره ځمکې مالک یما او دا ځمکه زما ده، هغه ځمکه راښ کړې وي، زه ستا نه یم ته زما یې. په دې مقبره کې به تعالی هغه خلق ملاو شي چې تا ته به آخرت را یاد کړي. نو ځکه د الله نبی فرمایل الا فزوروها، قبرونو ته ځئ، فإنها تزهد في الدنيا وتذكر الآخرة. دا قبرستان دا به تعالی د دنیا نه زړه موړ کړي، دا قبرستان دا بتا ته آخرت را یاد کی، او بیا به د الله نبی د شریعت موافق
قبرستان تدتل دعا فرمائلہ حدیث دو مسلم کی راضی دا اللہ نبی فرمائی کل چور مخامق شی قبر تا مقبرے تا نو اغیتو السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ سلامتیا دی پتا سبان اے مؤمنانو یقیناً منگم تاسو پسی در روانیو منگم پدی دنیا کے ہمیشہ نیو نسأل اللہ لنا ولکم الغافیہ منگا دا اللہ تعالی دربار کی دا سوال کو فریاد کو چھے اللہ تعالی منگ تم غافیت را کی اللہ تعالی منگم معاف کی واللہ تعالی تاسم معاف کی دا دعا بدا اللہ تعالی نبی کولا نو عرض دا چھے دا قبرستان موقع دا آغا دا عبرت موقع دا قبرستان تا حاضری دا آغا عبرت دا زینو یوزے دے دا قبرستان خواتتلل دا انسان تا آغا درد را مخیتکی کم درد چی پا خلقو تیریگی خودیتی ننن غافل ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر لوے صحابی دے داغ بارک راضی چے دے بکلا مقبرے تلاڑو نڑیر پا غٹا سطح باندے ودا مقبرہ کی جڑا کولا سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ او بے جڑل او دا دعا بے وائلہ کلا کلا بے سان سر خبرے کولے اے قبرنو والاو ستاسو جیدات خو تقسیم شو اے قبرنو والاو ستاسو خزو خو نور خاوندان اکرلو نورو تا پنی کاشوی اے قبرنو والاو ستاسو بچیان ستاسو پا معلولو باندے لگیا دی او مزے کئی دا خو زمونگا حال دے اے دا خڑو خورو لاندے پرتو خلقو تاسم خپل حال بیان کے نو دا مقبری تتلل دا انسان تا دا یاد ورکی چھتا ٹول عمر پا دی دنیا کے نئی دا مونگ چھ دی دین نرستو شوی یو وجہ دا مونگ وایو گا بس زبے ما دا دنیا با یو ٹول عمر بای نا سبا بای پتا با مرگ راغلی تب مخی تا پروتی پتا با خلق جنازہ کی تب خلو خورو تسپارلی شے تب ایکسپائر ہے ستا ٹیم با ختمی تا چی ساری نقصان بکی گی بوئی بکے بدبوئی بخورے خلق بتنگے بیا بستاد دفن کول استاد مخی نلرے کولو کی خیری نو ہر کل اے انسان جستا آخری مراحل دغا صفر دی تو ولی دی دنیا بس دمران خطی تاولی دمرا لوے رب پریخے دے تاولی دمرا لوے قرآن و لوے دین دا اللہ تعالیٰ پریخے دے دا یو طریقہ دا جائز طریقے سرا زیارت القبور کول دا کوے کلا کلا انشاءاللہ نن نفس خو پہ عمل کو گنا کلا کلا مقبرو تتلل یوازے والے کہ پا دے نیت چماتا اللہ را یاد شی آخرت را یاد شی و دنیا نا میرا ظلم مور شی او دی مقبرہ کے پا ہر چا نظر چوے چے دا یاد شی زما چے گرزے دوبا دا یاد شی زما چے دیر غرور بکے دا یاد شی زما چے دا مال اول آخر نو معلوم نن دا خڑے خور لاندے پروت دے زکے یو عالم دیر خویلو وی قبر کے علماریم نشتا او کفن کے جیبم نشتا اشارہ دے خبر طرف تا چی دا علمارے او دا جیب دا دنیا شیر دے آخرت سرس تعلق نشتا دویم طریقہ دا زیارت القبور دا آغا شرکی طریقہ دا زیارت القبور دا خودر ضروری شیو
خدا خو منشوي په دی وجه چې خلکو شرک او غ شرک نن بیا راغله ده قبر له زیارت ته لذي مقبره ته لذي خاص قبر له زیارت دیوانه بابا لزو یره جی تور ډیری بابا لزو یره جی میا کریم شاه بابا لزو یره جی کاکا صاحب لزو یره جی پیر بابا لزو او بیا چې علته لاړ شي نو علته وي اے بابا ما په 100 روپے سپیشل راکشه کړو او تعالی راغله وا ډېر وخت شو په ما قرضونه دي زما د قرضونو مسلې حل کا او عزت تعالی راغله ما پتا بشو په الله بشي ما د پاره د اولاد پروګرام سم کا زپړېرو زیاتو مشکلاتو کې اما نو زیارت القبور کې لاړ شي او باباګانو نه امداد غواړي د زیارت القبور دا طریقه د شرک دا او په دې باندې د اصلاح د انسان ایمان خرابي چې تلاړ شي او الته قبر کاڼي بیا بزان واخې تلاړ شي او الته کې د قبر وخوله غټه ورکه تلاړ شي د الته کې مالګي سټه او هغه د شفا ذریعہ غړي تلاړ شي الته کې شمع بلې او دا بابا ته او الله ته ځان د نزدېکت ذریعہ غړي دا حرام او ناروا دي د قبر د زیارت دا طریقې شرکی ده بل د زیارت درېمه طریقه ده هغه بدعي زیارت ده د زیارت القبور بدعي طریقه هغه دا چې ته یو متعین قبر لزی عام قبرستان لره دي الته تبرک عقیده ساتي بیا لاړ شي ډېر خلک نو قبر کې قبر ته مخامخ نوافل کوي څوک لاړ شي نو قبر سره چې دعا کوي نو لاس اوچتوي دام غلطه طریقه ده دلته شایبه راځي چې چته جوړ دې مړی نو سوال کوي څوک لاړ شي ځان سره جنماز والی او د سورۃ یاسین خرسیږي تیاری نو الته قبر نه تاو شي جاروګانی والی زوینه جارو کوي ګلونه پیوشین دی الته سورۃ یاسین وي د قبر خوا کې دا د اهل بدع طریقه د اسلام د زیارت دا طریقه نه وخوله د زیارت خدا طریقه و د الله نبی فرمایلی لاړ شه او دعا وغواړه چې السلام علیکم اهل الديار من المؤمنین والمسلمین وإنا إن شاء الله بكم للاحقون نسأل الله لنا ولكم الغافية منغ او تاسو الله ته محتاج تاسو تلی منغ در پسیو منغ الله ته محتاج تاسو الله ته محتاج الله دې منغ معاف کی دا د الله د نبی دعا وا او دا خود لري لیکن ا مسنون زیارت لاړ ختم شو شرکی زیارتونه شروع دي دلته د شاباس غړې نه بره یو وړو کې وند کړي دي التکی د یو ځکه د یو لګ نکاح کولا نو دا به شرط لګولو چې جنې به در کوم خو نکاح به په پیر بابا کې تړو وی الته چوتړې بیا به طلاق نه واقع کیږي او دلته چوتړې اکثر د لکان جنہ کې روان شي تاسو خبرې دي خلکو ذهنونه جوړ شي دا خبرې دي دا د زیارت القبور طریقه نه و دا د خلکو بدعات دي بس پر خلکو کې راغلي د اسلام خلاف بل یو خبره دا عامه ده ډېر خلک دا وایي چې د خزو زیارت اړوشته دی نه دا ډېره غلطه خبره ده د خزو لپاره زیارت القبور جائز دی مشروط یو به بار بار زیارت نه کوي دویم به شرکی عملونه نه کوي نو د الله نبی چې څنګه سړو ته ویل دي الا فزوروها خبردار اوس د قبر زیارتونه کوي اوس ما د شرک رد وکړو تاسو ته د شرک باره کې تعلیم حاصل شو نو چې څنګه نارینه د قبر زیارت لتلی شي قسم تلی شي په پرده کې دنه زنانه د قبر زیارت لتلی شي د لپاره چې التنه عبرت حاصل کی په دې دلایل دي دا پنځپیریان زیات ته شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت الله علیه قول پیش کړي دی باب کې سختی کوي نه نو ک نور سموانع وی هغه ذکر کا لیکن مسله دا ده چې زیارت القبور اجازت څنګه سړو ته د خزو تم ده په دې باندې اول دلیل بخاری کتاب الجنائز کې دی چې د الله نبی یو خزي خوا باندې تیرې دوه هغه قبر سره جړل او ډېر فریاد وکاو د الله نبی ورته فرمایل اصبری صبر کوا او دعا د لپاره واړه
الله تعالی به سره ښه معامله وکړي. دا الله نبی دا ښځه منع نه کړه د زیارت القبور نه. اشاره ده چې ښځه په پرده کې وه نو کله کله دا د قبر زیارت په شرعي طریقه کولی شي. نمبر 2 مستدرک کتاب الجنائز کی راضی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا د خپل رور عبدالرحمن صاحب د قبر زیارت لتلې وا. کچرته زیارت القبور منوي نو بیا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ولتلا او بیا ته نه تاسو چې ویل چې ته ولتلی هغه ورته بالکل د الله نبی منع کړی وا خو اوس اجازت عام ورکړه نو د قبر زیارت له خلق تلی شي په دین یت چې عقیده سمې د مخ کې نه ال د شرکیات بدعات نه کی او آخرت ځان ترایا دی. نمبر 3 دلیل په صحیح مسلم کې راځي عائشہ رضی الله تعالی عنها د الله د نبی نه تاسو کوی چې ز قبرستان ته لاړه شم کومه دعا بواب نو که قبرستان ته تلل جایز نه وي نو د الله نبی و عائشہ ته ویلو چې دعا پرې د قبرستان ته تللی نشي نو دعا بسوي. اوس پاتې شدا چې یره وي مونږ د خزه زګه منې کو چې دی لړ شل د بازان کانی وي نو ولدا کارونه سړی نه کوي بیا خو سړی منع کا غلط علتونه ځان لشه ده. خود خزو هم قبرستان ته تلل جایز دي ډېرې بنځي چې زی په پرده کې بزي او نیت به دای چې سدي نصیحت حاصل کم زمانه د دنیا نه زړه تور شي او آخرت دې ما ترایات شي چې دا نیت نو د خزو لپاره هم زیارت القبور شتا. بل پر زیارت القبور کې یو بدعت دار زمون په علاقو کې جدا سو ګوره د هر علاقې ځان ځان لکار دی. نو یو بدعت زمون په علاقو کې لاره د اختر پر سحر منس چوشن داخله مقبرو ته روان شي او صدواګانې کوي او قبرونو لذيو خپل پلار نه کو د اختر په ورځ د سحر ټیم کې د قبرونو زیارت د فار دا ټیم خاص کول دا بدعت دی. د الله نبی صحابه کرام تابعین تبع تابعینو کې دا طریقه په هیڅ چا کې نه و چې د اختر پر سحر د صحابه کرام یا داغي بیبیان خزي یا داغي رونه او خین دي تلی او د پلار نه قبر لدی تلی. د الله نبی فرمای من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. زما دی دین کې چې څوک د ځان نه کارونه روباسي دا بردي الله به عذاب ورکي. لہذا د اختر پر سحر تلل او قبرونو کې پاغي ګلونه چول یا ته جړاو فریاد کول یا غمونه تازه کول دا ټیم خاص کول دا بدعت ته اسلام کې ردی ثبوت نشته. نو ما عرض دا کو ګلونو چې زموږ دین اسلام دا کامل دین دی او بهتر او برابر دین دی. دې کې د هر یو سیز یو خپل طریقې ذکر کړی دا. لکه مثال دا اوس موږ د جمعې مونږ راغلي 2 رکعات د جمعې فرض مونږ دی. اوس کوم دا جمعې 2 رکعات فرض مونږ په دې وو چې موږ ټول سره ټیم شته او صلاو کوی چې نن سلور رکعات کو نو ډیر الفاظ او ډیر حسن خو په سلور رکعاتو کې خدا سلور رکعات به الله زمونږ نه قبول کی. ولې سلور خو غوړې د دوونه ټیک د غوړې خو سلور د محمد رسول الله طریقه نه ده دوه طریقه ده. نو اگر چې خشه رسالور خو چې د رسول الله طریقه نه ده نو بد شی ده. دک سه ډیر بدعات داسيري چې په شکل کې خخ کاری خو عاد الله د نبی طریقه نه ده نو هغه منع دي. په دې وجه الله تعالی دې مونږ تاسو په صحیح طریقه باندې په قران او د حدیث تابعدارۍ طرف ته زموږ تاسو راهنمایي وکړي. ولې ټول تقریر خلاصه دا شو چې کله کله مقبرو ته ځي زوبه کنه د دې حدیث مطابق دویم تلو کې به زموږ مقصد صحیح چې د دې دنیا نه مظلومون شي او آخرت را ترایات شي. بل مقبرو ته تلو کې به مونږ داسې نه کوو چې یو خاص قبر واخلو یو خاص قبرستان واخلو یا التلان شو ختمونه کو تلاوتونه کو سورۃ یاسین وایو نفلونه کو دعاګانې کو نه مړو نه امداد غواړو د قبر کانی په ځان وو نه دا زیارت القبور بنکو چې لاړ شو مړی ته دعا کو الله ته دې معاف کې الله ته معاف کې دا نه چې د مړی نه سواړو اذان لغریب خاموش پروت دی هغه تعالی صدر کی. الله تعالی دې موږ صحیح په قران حدیث باندې روان کی. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.